أحمد لا باش كتش سجاوة قفي قف ندي سرز بيا دا رشتيا دي وقر دي تيري دا تل لا تيرا سمرا تيرا رايني چارتا ولاي دا لا كور لا كم كم كوتو راني دا يو نرد يا يو خلا لك نمونا يسي دي نعم يا نرد دا يو ما تا پردسي خكاري او دارا تا فيرازي دا لكي مار دي او دارا تا لغا خكاري لالبند ها اي لاش يخلو غم نكيجي لا باور ندي جلابيش تا شاو لي خفوكي دا شاو بل زي ما احمد زو دوكان تا خا احمد شاو بچي مزو تشمي وتا واچا وتا تشمي بس لورني بجيري او طول او راس شكم دم دمو سمو خړه و دوندو او سنخ کړه د خوش لګ گزاره وکړه کم شو ما احمد زو دوکان تا اواز دا موسم لکو يخنيوا نو مالتي دا ځان سره ا ریټاکو چې پیخنه کې يخني ني مګر ما دا څه خبرې ده دوکان ته څه بزيزو بکاوړو ولا راوړو بکاوړو ولا راوړو کوړې او پخاو او به سرچایم پخاو او پټي پخاو هی دا ها خدا غځنه بلال مواد چې مام ځان سره بوځي وخت دا تم سینه پری خو ته برا پسینه راځي او ځل خپل را لې تا وخت دا نه پری خو ځان سره کنه ما به ما پری دې چې دوه ته به ما پری دې لګي دا بار چې راځي ملای تا کا تا لا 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 علي ولا شو ګډ یار زبردست کړه شړې تکاوړو وړو پکار دی یار ورته دی کی واچو ها صحیح شو ورته کې وړو وړو ګل احمد ول چودري ګوتا چا پکې خني ډیر کیږي لاسونو چته کوي او چا نه کیږي اے دی ماشو بیت اور چپڑو کرا ہوتی دے زانو نسی زہ دی ول درشت نہ کرا دی خوشت نہ دی خوشا الگ دا او گورے سگوئی او وے مسا او بی خیت تورا تیرا شوخا احمد لا باش کچ سجاو گفی یالا کدا مسکت ګب نه دی سړی زړه دا رښتې دی وګور دی تیری ته ته تیر سومره تیر راینی ګب نه یا ها نه جنونو جوړه ها